بھائی څنګه ډیر افیخ مو کړل ماړه بس کور کې اسه ډیر خو دې خو کول او ما جی بټان خو لړ شو ولی بس سم اصل بس دې شروع کو خیرو او یار خبر یار کور تنګ ولا غشي دي و سکول ته ځا او واغه او دا غاوري دور دې تنګ راغله ما خو ما جی بده بای پچلا شم نمبر را لې چا و ګل بده بنې یاوري دسه نمبر درکم د چا نمبر درکم د لیډیز نمبر در هنيشته را ده لیډیز مړه دا ټیم سره د لیډیز نمبر دې ته خپل سټډي ول لګي کارشه د سټډي کوه دا وخت سره دې نمبر د جنکو د لکنو نه دي دا وا په دغه وخت مته وا په ایمان بس تا نمبر دې له وخت کنه خاطر ټیک ته یو نمبر در کوم د مدر په کالج کې د ګرل فرند دا په ما نمبر ته نه دی صحیح دا صحیح ته وای دو 37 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
خیر څنګه خیر ټیک ټاک خیر یاره خبرې یو والک را پچراغه مرګره مو ډیر په ټینشن کې مو ته ولي خیر خو دې یاره نن سبا ډیر ګډ وډې مې وی دې جنې نمبر دې را لکړې نو نو مو سره سټې لوکو مو له سن نمبر ورک مو دې دا جنې نمبر دې زبردست ها خو مو ورته بیا وی مو دې ما ورته سنې او دا جنې زموږ سره په کالج کې دې ما جیب ته بل دې خبرې به سره وګورې چې ټرمپ لور به سره نه کړی ان شاء الله نه ځان ته وو او پاجا زته نو زما ما ته اجازه ته سي نه سي دا تاسو ورشي او هم د دې په څیر پوښه تو پوښه ساکار پوښه سي دا زه سي شو دا هر هغه لکړه له جنې نمبر راکړه چې ملاوي کوم نه چې سو یا وره یرا کس پړو کال ونه کو خبري نه مړ کم یو دا په والا کو ابای چا نمبر راکړو ها نه سر پټان چا نمبر راکړو وا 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 کا صبر وکه ها اې دې 0332 نمړه و بچا کو پور جنکړو چې څه پیښه لکه عمر سیوا کی خبرې کالي وکو نمړه کالي وکو چت کچې سوې وکی اوس ها اواز دغه کا هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې خیر دې څو خبرې کوي زه عمر عبد الله خبرې کوم نو ما سره څه کار دی منی کبرا سره ولګو ټینشن دی راته اوري اے وستا امي سره کال رونه کوم د کورخه بیا به ګپ ولګو سیدا ګپ ملګو اے بیا به ګپ ولګو کنا ما دې سیدا زه به ما هم بابا چې کوم سیدا السلام علیکم وعلیکم السلام ا څنګه چلې دکان وکړ ته دې کسان ها دکان ته حضور ورور دکان ته به زمرا نه نه دکان ته دکان خه دی یاره شکر دی برابر خیر دے سنگ چل دے پاگا الگ کئی او مړه بیغمه شاوري دې ګپ موزر شروع کړه دا یاره د وسنی ځوانان نه دي په معمولی خبره دوغه کی یاوري تا جنې سره خبرې وکړي او نکړي جی چلو شو اوري په منځ کې خبر نه چې څه وجه ده ته کارت مالیه تر علی کله کنه او په مخه لوډونه او کارډونه وس می وسره اراده کړی دا وی وزم د سره وی ها ما وزم د سره ها شو سره ما چکر مکر به سره ولګو ما بیغمه شاوري د سره پټ کول وړي مرغزار کیسی مو اوري شي دي ها ها نو دا بس څنګه په باندې ځاګه کوي را سپارټ پنځو سره مړه دا به وته چې سبول بدو زم بورخه مونخه بواچه او لړ بشو بس یاوري ټیک تا کنه بیا صحیح چې دته بیا پته لږی نیکست دا چلل نه کوي اوا سره دا تر دې څنګه چلل یار څه خپه خپه کار یار مړه بس سنیشت اوري که صحیح مرګری مونږ ته وای وګره تابیدار یو اه والله دې خیر غولا سنیشت اه خیر که صحیح نو غره مونږ ته ویلې شي کونه کاله دوسه خبرې کوم غواړم صحیح ده زرا ادم تکین ویلار نشي صحیح شو ځه پته به دی ولې کی ترجا د مشرانو متلې وې د غلو د سپې وسلای هې دې ته به پوه شي الو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې څنګه جانو خیر خیر دی
ملیا ډو ساخو ډو پته نه کی زړه تکالو نه کوم او ته کله بیزی کیا هو پټوتا صحیح ده کنه وته غټ کار وږي ها صحیح ده بس زړه ولاړم لري پټو خو ده صحیح ده صحیح ده راوځه ها صحیح ده راځه ځه رالی ملګری دې ملګزاره پر 100 روپے والے خانه 100 روپے دی خوخی نو ته خو ما اخبار ریډو وای کنه نو بس چې 100 دی خوخی راځه چې ته جو صحیح ده ده راځه جان ډیر ستړی شم نن او چې بالکل ډیر ستړی شو نن خو دلته مخ کار کنه خوشی دې ته راغلی یو لیک صبر وکړه کنه سوک نشته سړی اته په ځان یې دیږي پته نه لګی کنه لک صبر وکړه هیڅ پته نه لګی چې سوک نشته وای کته وسنی ځوانان چې دی کنه په میسجونو باندې دوه کشي اوري الکه په یو بول خم ولا سونه دوه کوړکې دې بیا د جن کو سره خبرو کی چې دا دی یادی کنه د پردو جن کو سره بیا چرته خبري ونه کی